دولي بمرلي كوردي ما باش شباك سور بيتك تسيجيدي دا ولي دا خدا هو اغلوي روزي تو كون زلم مكه زيد لوت شد خبر دا كوما چې ابل زلارم دفتر تا ما ځان سره شپک کسا یا تکا ثبوت لیلو نو ما توي کاکا ستا خبر غوسو کم نوري نو مې چې سوک نوري نو زيد دي پاکستان او سيدي کلی ولي به ما خبر نوري بالکل قسم په خدای چې ما بليون دا سره لما په بل کې یو سل دولس روپۍ دي او رالېږلي را پسې اووه سوه دي دا شپږ سوه رکې زما پسې شته دي دا ولې د خدای خو هغه لوی روز دي ته وګورې ظلم مه کوې ظالمانو ظلم مه کوې ګرانه خو ملګي تباه کېږي مه کوې په غریب سړي باندې ظلم ما پسې شپږ سوه روپۍ ټیکس ته څه شي دي زما دوني مې مرلې کور دی دوني مې کور له په ما پسې ته اووه سوه روپۍ څنګه رالېږي او ګیس کم دی خلکو به ته مشینان هم ولګی ما کنه خو مشین هم نشته زه ورته قسم درته خورم چې زما بچي ګورې واړه بغیر چې یو سبق لیدي سکول ته ځي نو دا خدای هغه روزو ته وګوره دا ته څه کوې نور مې خدای راستې په مرګ هم خوشحاله یم دا خدای بې انصاف هم مه کوې په موږ ظلم دا خدای نه ویریږي دا هغه الله نه ویریږي په موږ باندې لوشټ هم راولې چې دې خوا ګیس نشته ما کر خو به مشین لیسه زه و تاو لگو او که مشین لگه یو نیمه گینته بی نو خدا تا وره ما کنه داسته دلو او زما بچی قسم با خدا چه زما بچی بگره بغیر چه یو سبق لیسه من درسته دی او گیس بی اونو نو سل لا پس بل دی او او سو روپیه را شفاق سو روپیه پس دیکت ولی داسته کوه خدا تا وره ما کنه داسته خدای کو کر ظالمانو کوم دې مو خبرې ته په یو پېګه پراته یې مګا وې ظلم ما غریبانو ته مو برباد کړو.